جی ملګرو ټولو ته د مینې د خلوص ډک سلامونه او نیکی پیرزوینې وړاندې کوم. ستاسو د راتګ ډېره ډېره مننه. زما سره ښه کېناستئ، ګپ مو لګېدو. زه خپل هغه پښتنو وروڼو ته کوم چې د ملک نه بهر دي، چونکې زان کې یم او چې د کوم ملک نه بهر دي، مونږ ګوري زما د پروګرام ګوري، هغې ته له کومې هرکلی ویم. خپل طرفه ورته ډېرې دعاګانې سلامونه او نیکی پیرزوینې وړاندې کوم. او چرتم چې پښتانی الله دې کی چې امن راشي او مینه راشي، مونږی دغه بې اتفاقي د منځ وځي. کوم غربت چې په مونږ ملک کې راغلی دی پاکستان کې، خدای دې وکړي چې دا امن راشي او د امن یو پر امنه پښتانی. او زما له غاړې ټولو مسافر وروڼو ته په دلو دلو سلامونه. او یو ټپه راته یادیږي چې مسافري خو مجبوري ده، مسافري خو مجبوري ده، کله نا کله په مانځه کې هو جانم.